ګرانو کتونکو، پای ضلع ټانګ چې کوم طوفاني بارانونه او سیلابونه راغلي وو، دې کورو ته ډېرو ته زیان رسولی ده. زه په پای چې موجوده یم، دې کسانو سره به خبرې کوم او تاسو ته به معلومات درکوم. چې کوم کسان دلته موجوده دي، دې باندې ډېر زیات تکلیف ته دعاګانې به ورته کوو، امدادونه به ورسره کوو. تاسو نام ده؟ ما نام مستی خان ده. دا کورې تا ده؟ مخشی نه تاسو ته پته وه چې اوبه رالې یا نه؟ جی، دا خو طوفان ده، د جنوب په دې چرم د کې خو ټیلې کر پاتر تو زردله و کورنه ټول به چونان چونان کر سره خرنګ ورای چې فلای دا ته د ویلو نه غفر اچ زردله و سره وصله. تاسو کوم په لبی لاړو؟ اسلامي مدرسې ته لاړو. اسلامي مدرسې ته ټول لاړو. نور کور چې مو چاته ځان رسولای ده؟ نور خو کور ټول جیر دی کې کوټې ټول ډنګ دي، دا دی په غوړي نه تو چوک پسې زخمیان خو نه ولا جو دا کراچا پرم په ګارډر خرسلا غریب دا مشو مرته ګورا. دا یو کس ته ده په خپله باندې مړی پخی، دلته نورې زنانه د سره نشته ده. له ده نه پوښتنه کوم، تا څه نام ده؟ ما نام اختوجان ده. مړی دلته خپله پخې؟ خپله پخه. کور چې کومه نور نه وي؟ نشته، زنانه تلې د اسلامي مدرسې. مړی دغې نه ورپخې؟ مړی دغې نه ورپخو، بیا ورو کو. دا کوټې چې تاسو وینو دا مکمل ړنګې دي. کوم کس سره چې ما خبرې وکړلې، دا لکه دلته په خپله باندې مړی پخې، د ماشومانو ته زنانه و ته زنانه دلته اسلامي مدرسه ده، هغه چې ناستې دي لکه دلته کور مکمل ړنګ ده. د یو بل کس نه پوښتنه کوم، تا څه نام ده؟ زما نام خیرالله ده. دغه کومه اسلامي مدرسه چې ده، دې چې چوره زنانه تقریب دی چې ان ټایم 100-200 زنانه ناستې دي، دې ته د روټۍ د چایو د اوبو تکلیف ته او ډېر زیات تکلیف ته. مثال حکومت ته ای سي صاحب ته ډي سي صاحب ته دا درخواست ده چې یاره موږ د خلکو ته د راشن بندوبست وکړي. اوس خو کورونه لکه ډېر ړنګ دي که نه، خو دا کسان اوس چېرته اوسېږي؟ چوک میخانی ته، چوک لندور ته، چوک لاړه ټک ته، چوک لاړه ماخې ته، چوک لاړه میخانی ته، چوک اندری، چوک پیدو ته. اول چې اوبه رالې دا علاقه یې واخیستله، لاندې کړله. نو دلته دا خلک چې کوم، دا د کلیوال خلک، دا په څه حالات چې وو؟ دا داسې حالات چې وو چې بالکل نمړه او نو زمدي وه. انتهایي زیات خوف لګیا وه چې چټم دا اوبه غسلې، یوه کوټه تله بیا هغې باندې بله کوټه، بله کوټه بیا دغه شی ټولې تلې، او دا زړه وې چې غاګانې بغاګانې وې. خلک انتهایي زیات مشکلاتو چې وه. او بله دا غټه کیسه وه چې د مځکې ډلې سلی دي، دې چې زلزله سلی ده، دا زیاته د بیدې په وجه باندې سلی وه. دې چې داسې موږ د غږ پای کلی چې د غې وجه نه یوې فیمیل ته هارټ اټیک وسلی، هغه مړه ده، آ شهید سلی ده. یو دا کس کوټې لاندې سلی وه، دوی به هغه شهید سلی ده. د یوې زنانه ته د خوف وجه نه، ربدګي وجه نه، خپله کوټه یې ولیدله، حالات یې ولیدل، هغې ته هارټ اټیک وسلی، په شپې باندې مړه سلی. انتهایي زیات خلکو ته تکلیف و، خوف و، چغاګانې خلکو زړل، انتهایي زیات بد حال لګیا وه. ګرانو کتونکو، دا یو بل کور ده، دا یو کس ولاړ ده، مازورای ده. چا چا څه نام دی؟ دا حبیب الله پیاوړی. حبیب الله پیاوړی ده. پښه ده؟ پښه ده. دا ماته ده. چیش باندې ماته سلی ده؟ کومې چې بس پر سکوټر باندې نه اوسه باندې رنگ دا کور موجوده تا ده؟ چې دا کوم رنگ ده؟ کوم رنگ ده؟ زنانه چیرې دي تاسو والی؟ بار پر دوه مېرو چې دا اوبو اوبه چې رالې کورونه چې ړنګ کړل، تاسو بیا په موقع باندې کوم طرف ته ووتلو؟ طرف ته مرخاته چنګ ته. مرخاته ته چنګ ته دالې د اسلامي مدرسې پله دا دې ووتو. چرمې ته چې مته کور ده، یو پنځه شپږ زنه نه دي، ماشومان پنځه شپاړس دي. دا په یک کې کور چې درې کوټه ګوټې دا سامانونه دي، هر شی دي. تاوان پچې سلای ده چې وړل بنیادمو ته نقصان نه ورغلی؟ نه ده ورغلی، بنیادمو ته نه ورغلی. دا کوم وګا چې راځي تاسو ته مخکې نه پته نه وي چې دا بارانونه وصلل دلته به سوبره؟ داسې نه وي که موږ ته دا پته نه وي چې زیات باران ده که کم باران ده. راځي خو ټول عمر کان راځي خو ټول عمر دا وکړي په مړه مدکو باندې راځي دلته مځکې سره به چې زیات باران وشي که نه، بیا موږ مځکې پر مخ کې بیا موږ په مخ نه راځي کې. دا باران څه ټایم اوسه اوبه څه ټایم رالې؟ داسې به وي چې 7 بجې سبا مله به وي. او سبا ملته اوبه اندازه اندازه وه چې دلته اوبه رالې؟ بیا موږ دا مطلب مشقت کوه لوټ شي کوه، بس موږ پوهېدو چې کور غنګي که نه، دا لوټ باندې توکل وکړ فجان دلته په میندان ټیک والی والی بعد هم په سبا باندې سامان وباسه کورې مې دغه څه کړه. ان شاء الله ته اوبر آلې مخ ور باندې لګې دې دې مسته مروتو دې دغه علاقې به امداد راغو وریجې پخه مغه درته مې نه وسلې د کور څه ماشومان به وروته مغه بر واخسته. اوس خوراک شک چې بندوبسته
اوس پله په پیسو چیرې کوه ګرانو کتونکو چې دا کوم کور تاسو وینو دا مکمل رنگ ده دا کوم کس سره چې خبرې وکړې دا مو واردلې دا مکمل رنگ ده دا کور زنانه چې دي په موقع باسل دي ګرانو کتونکو دا یو کور چې تاسو وینو یو ماشوم ده پشې یوه ورسره انیا ده دا کور مکمل رنگ ده د ماشوم سره خبرې کوم تا څه نام ده ساکیب پلار دې په کور کې څه نشته څو کوټې دي درې کوټې دي دا ډنګې دي دا ټولې ډنګې دي بل غ وسلخانې دا ډنګې دي انګاری مو ډنګې دي اچھا دا ټولې ډنګې دي یو کرې څه نو ټولې ډنګې دي چې کله وبخه تلې اراله ته په موکې موجوده وي اچھا مړې چې بندوباس وسه دلته په تاسو مړې غانې وي خړې مړې خړلې څه خړلې وشانه اچھا مړې سبا مت څه خړلې وشانه وخړلې به دا وبچ ټیم ختم شي شور ټیم وباس سم ګنټه نه مو بوتلې وا ګنټه نه مو بوتلې کوټه سنان کیسلې به وګول او رنگ سلې به مور کور وباس لري اچھا مې کور وباس لري تاسو به کور ترتلو کور رنگو اچھا مکمل رنگو